دميان دو مسألة بيانيجي ميان دي قرد دو قسمي يو آغا مور دي چه آغا خبل خاون پا نکاكي دا نداخو ما شوم لپای ورکي ما شوم دكي چه دا آغا ما شوم دا پلار سر دا دوی ما آغا مور دي چه آغا تلاقش نوچه تلاقش دا بچه خود پلار دي بچه دا پلار دي نو مسألة لتدار ازي چه مور بولا پای ورکي وکننو آغا مسألة بياني خلاصه دا آغا مسألة دا دا چه پکار دا دا چه مور پای ورکي وغا انکار ونه کس که چه بچه دین پیدا ده و پا دی حق ده پلار لده پکار دی چه دی زنانه لجوڑه جامع خرچه ورکي زکیش دا اوست ده پا نکاح که خونه ده گنه خو پردی زنانه ده اوستا بچه لپای ورکي نخو سوله ورکه او دوان طرفونو تا بزیاده نکی اللہ وی سمر عدل و انصاف والا دین دی او کچر تا دا خز بلکل دی تغالا نیک دی نو اللہ وی بیا بلا طریقه داده چی تا سولا یعنی بلا زنانه کتیشی چی اگو لپی ورکی او اگیل بم دا گی اگا حق ورکوی والوالدات یردعن اولادهن او میان دی بپی ورکی اخپلو بچوتا حولين كاملين دوكال پورا دوكال پورا او دوكال پا دي ذكر شو ذكر چه ما شوم پيو تا دوكال زورت لري بس لدينا اخوا ما شوم پيو تا ديس زورت نلري سنگ چه دوكالو کلان دي زورت لري اغبه نور خورات تا زورت لري نو دوكال ورکول پا کار دي خدا یاد اكي خبره دوكال ورکول دیسی نیدی چی دا بلکو فرض این دی که دیسی وشی چی مور پلار پا سلا باندی ما شوم دو کال نلان دی پیو نمنکی یاد دو کالو نزیاد والا ورکی او پا دیکی دی بچی فایدی نو دیکی سحرج نیشتی او دو کال نلان دی سنگ منکی لکه زورت مطابق دا نور پیو والا ورکی او د مور پلار مشوره پی او دی که د ماشوم فایده ای دی که سحرج نیشتی یا دو کال نبره ولا ورکی هم سحرج بکی نیشتی خود دوم رده چی آقا فایده ولا نورکی ماشوم لا وزی که دو کال خوی شوید بلا مسئله دلتا داده چی رضاعتهم پا دی موده که ثابتی لکه چی یو زنانه پینزه پیری پی ورکی یو ماشوم لا دو کال که دن نا نو دی سر حرمت ثابتی گی ویسی او ما شمل پی ورکر دا اگو عمر دری کالا دی حرمت نی ثابتی گی ولی دو کالا نسیوا شعر گرمی خونه دا پتا اگو بسی لازم گیتا دا کم سادر چیتا گرزه نو که گرمی چی ایسیان یا پنکی سوا لگو صحیح دی؟ ها وَعَلَى لِمَنْ أَرَادَ أَن يُتِمَّ الرَّضَاعَ دَ پَارَ دَا غَچَا چِ غَوَالِ چِ پُورَ كِي مُدَ دَ پَي وَرْكَوَلُو کو سوک مُدَ پُورَ كَي نو سو کالا بے ورکی دو کالا وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهِ او پا آغا سڑی چی بچے پیدا کڑی شوی دے آغا دا پارا سوک دے دا پلار اسی دی تعبیر تو گوری دا چا دا پارا چی بچے پیدا کڑی شوی دے بچے اصل دا پلاری گوری دے دا پارا پیدا کڑی شوی دے نو اصل او نسل او پا آر سکی بچے چی رے دے پلار تزی خواہ پا دا باندی سدی دا پا زیمہ سدی رزقهن وكسوتهن بالمعروف خوراك دا دغو زنانو ديو جام دا غوي دا دا عرف متابق اسي خو ندا بكار ذكا جي خزو خو دا با نكاكي ندا كنا وز نكاكي دا من خو دا غوي مسألة واضحة خو دا خوز پرد ايشي ويلا نو چستا بچي لپای ورکي اللاوی تولم خوراك ورکا جوڑ جام ورکا خسوم رب المعروف دا عرف مطابق عرف یعنی اگر زمانه کی پا دی سمر ورکڑے کی گی اگر معلوماتو که دا اگر مطابق ورکا
لا تكلف نفس إلا وسعها. تكليف با نور کړي کیږي او نفس ته مگر په اندازه د طاقت داغه. دیزی که سر دایده که دا عام قیده یاده که پا هر سکی یو چا بندی دومره بوج میگده سمره جو چه تولی نشی. تا سر مزدور ده، تا سر نوکر ده، ستا کشر ده، ستا بچه ده، ستا خزه ده، پا دوی دومره بوجی کده چه سمره چه تولیشی گره ظلم بنکی. نو دا مسئله سیب دلته نده عام جون که اللاوی یو نفس تبا تکلیف نور کړی کی. تکلیف مطلب یعنی یو کار به داغه په ذمه نور کړی کی مگر دومره چاغه اوچتول شي. د هر چا مبارکیت. لا تضار والده بولدها. تکلیف به نور کړی کی مور ته په سبب د بچی داغه. مور به نه تنګي هغې ته تکلیف څنګه دی؟ یعنی بیماره ده دوتی نه لازم بوره دا پی ورکی یا پی ورکی خودی ولی جوڑ جامن ورکی یا سومره چی دا عرف مطابق پی سی دی اگن ورکی نو دا کار بب نکی. ولا مولود له بولدی. او نبا دا بچی پلار تا با بچی دا اگه سرا پلار تا مم تکلیف نورکی چی مور ایسی تنگی را تنگی یا وطوی سید زبا پی ورکم خود دومره پی سی برا که دا حد نزیادی. وعلى الوارث مثل ذلك او پوارث باندې لازم دي په مثل د دې کار. وارث ماشوم یعنی اوس یو سړی دی بچی پیدا شو هغه دنیا ته تللی یاره دا د دې مور په منځ کې د بچی د مور په منځ کې د مسله راغلې د طلاقه کړې او بیا اگر سڑے مر شو ماشوم پاتی شو نالاوی وارثان بم دکا کار کئی کم کار جوڑا جامو حق بور کئی نو کده دی ماشوم مالی دتر پلار نمال پاتی پاگی کی دور کی خو حق با پورا دا کئی ظلم زیادتی چا سر نیشی کئی دی سنگ شریعت تا گور عدل و انصاف والا. فإن أراد فصالا نكشرت إرادوك ردوانو دتين دبري كولو عن تراض منهما سرد رزامن تياد دوانونا وتشاور مشوري مشوري دوانونا أغينا بس أو رزامن دي دوانو يعني أغا خزا أو خاون اگر که منس کی طلاق را گلے دیو مشورو کی ایرا ما شوم نور دا پیو نپری کو سید نو دیر دا مسئل رو تا چی آگا خز چی آگا دا خاون پا نکا کی دا خو بلازم مشورو دا خاون اومدی او خاون با دا غینم تا پوز کی نل تا فائده رو تا بازوی مرق خزینه چا مشورو آگستی درمو دا پختان اکثر وی گورا باز کارونو که با دا خزو نمشوری هلی خصوصا چی کم دا د کور سره تعلق ساتي او د بچو د ژوند سره یو مسله پکې دا ده په دې کې مشوره مور هم ورکوي او پلار به هم ورکوي. نو که چېرته دوی مشوره په دې وکړه چې نور ولې پی نه ورکوو فلا جناح علیهما ننشتي گناه په دواړو وان اردتم ان تسترضعوا اولادکم او که تاسو غواړئ چې رضایي میاندې ونیسئ د پاره د بچو خپلو خپله مور ولا پی نه ورکوي. نو اوس مجبوري ده رضایي مور ولا یو سړی زه به ول رضایي مور ونیسم فلا جناح علیکم ننشتي گناه په تاسو اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف. نو نشتی گناه پا تاسو کل چی پورا ورکی تاسو آغا مال چی تاسو مقرر کردی دا عرف مطابق اگر بم حق ورکی یعنی چی بس ایرا بچی لی پای ورکلو بیا بس راخوا دیخوا اوکو نا خبر با واضح کی عرضی کی رب العالمین زمون گره دا معاملات سپا غواری هرچا حق اگر تر سوا او حدیث کی رازی دیسی ورز روانه چی آگو رز بانی بنا دیناری و نبا درحبی
اسبا منی او پاگا ورز با دا حقونو ببارک رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی تپوس کی گی کنن پتا سبانی لچا حقینو وی پورے کی واتقوا اللہ ویری گی دلانا وی دتا کرا دیتا تولی وی خودی دا پارے تولی کرا چو گرا خبرتا ورتا ومگو رہے پلار تیموی مور تیموی وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ او پوشی چی یقیناً اللہ پاغس چی تاسوی کوئی لدن کے دے چیلے چاز رجوان دے لگتا پاردہ نصیحت پورا دے چوئے رے گا دا اللہ نو اللہ گورے ہر سئینی دا آیتونا صرف دا رضاعت تا مسئلی دا پاردی دی گورے طول جون کی دا خبر یاد ساتا ویرے گد اللہ نو پوشا سچی تکینو اللہ اینی خواہ نددین دا اسلام عدل و انصاف راہ کارش چی اسلام سمر عدل و انصاف والا دین دے سمر لوی مقام زنانتا ورکڑے دے یعنی که زنانی انکارو کی چیزا پینا ورکو زور دا بردستی اوزر کی دیش نیشی کیر دا اگر حق تے چی اللہ رب العزت ورکڑے زنانو تو عزت